هستید. که افغانستان باندې مین یې ما سره ژمنه وکړه چې د ډیورنډ کرښه به نه ده منلې. ما سره ژمنه وکړه چې افغانستان له څلور لارې نه بیا به یو لارې نه بدلوي. ما سره ژمنه وکړه چې د افغانستان اوبه په خلکو باندې نه خرڅوي. څوک شک لري چې له کوم جنه دوی راځي؟ څوک شبه لري چې ځایونه یې چیرې دي؟ موږ خو ټولو سره سوله غواړو.